د مسلکي پروګرام ته ښه راغلاست. یو ځل بیا زه محمد فاروق ستانکزی ستاسو په خدمت کې. نن به ګرانو زده کوونکو موږ تاسو په آوټلوک پروګرام کې ریویو ټیپ وایو. هر وخت چې موږ تاسو یو ایمیل غواړو سینډ کړو، نو کله چې په ایمیل باندې نیو ایمیل باندې موږ کلیک کوو، نو موږ ته ځینې نیو ټیپونه مخې ته راځي. نو راځم دغه پریکټیکل کار پې کوو چې دغه موږ څه وخت استعمالولی سو. راځم دلته خپل د آوټلوک پروګرام چې دا اوپن کوم. دا مې چې اوپن کړ، راځم دلته ګوره هوم ټیب کې د نیو ایمیل دلته چې راغلو، دلته به داسې ګوره دغه دا اپشن خو مو ویل دا ریویو ټیب دې ته راځو. دې کې لومړی اپشن چې شی ده ګوره سپیلنګ ان ګرامر ده. دغه موږ څه وخت کوو؟ ځینې وخت موږ تاسو دغه غواړو، موږ پوهېږو چې د وظیفې کې زه غلطېږم یا سپیلنګ کې کیسې زه ستونزه ولرم، نو هغې لپاره دغه اپشن دلته ورکړل شوی دی چې تاسو کولی شئ خپل سپیلنګ زر زر چک کړئ، هغې نه وروسته ایمیل یې کوئ کس ته. نو دا به څنګه کوو؟ زه راځم ګوره دلته لیکم های ډیر سر، ګوره کافن زه غلط لیکم. I hope you will fine. اوس دا ګوره اتوماتیک ګوره موږ د هغه نښې راکړه چې دغه ځای ګوره تاسو غلط لیکلی ده، تاسو دا چک یې کوئ. راځم دلته سپیلنګ ان ګرامر ته، په دې چې کلیک ګوره دلته اتوماتیک موږ ته لیکلی ګوره چې دغه ګوره دا دغسې ده هوپ ګوره ای ګوره موږ شی ګوره موږ مس کړی ده، هغه ګوره نه ده لیکلی. آیا همداسې پرېږدو که نه؟ دا کوم څه ګوره که اګنور وانس کلیک کوم نو دا څه شی کېږي، دغه همدا دا کوم دا کرښه ترې ورکېږي همداسې پرېږدي. زه ورته وایم نه چینج یې کړه، چې شته چینج کړه. ورته وایم دغه ګوره هوپ ته دې ته ای هم اضافه کړه پکې ګوره. نو ګوره چې سپیلنګ چک از کمپلیټډ، یا نور ستونزه پکې نشته ده. داسې کولی شئ تاسو دغه سپیلنګ یې چک کړئ. اوس بل چې ده د تریجر چې ده دا څه شي لپاره استعمالېږي؟ ځینې وخت کې موږ تاسو داسې هڅه کوو چې دا کس ته ځان ډېر ښه احساس کړو چې موږ ډېر ښه انګلیسي زده ده که نه، نو دلته چې موږ تاسو که هغه زاړه لغتونه پکې استعمال کړو، نو دغه داسې معنا ورکوي چې موږ صحیح په انګلیسي کې نه پوهیږو یا اوس پوره پخواني مایند کې یو. نو دلته موږ یو غواړو یو نوم ورکړو، نو د دې په واسطه باندې موږ کولی سو د هغه نوم لپاره بل نوی نوم پیدا کړو چې هغه کس هم پوه چې وو چې دغه ښه انګلیسي ولاد خو ښه انګلیسي زده ده. مثلا څنګه یا تاسو کولی شئ یو جاب آفر یا دا رقم پروپوزل یا ورډ پروپوزل کې یو نوی شی پکې اضافه کړئ، نوي نومونه، پخواني نومونه تاسو نه استعمالوئ. مثلا زه دلته لیکم د بېلګې په توګه ټیچر. و ټیچر چې دا ګوره دا که دې باندې مقاله ولیکم یا دا رقم دغه د خپل جمله کې زیات استعمال کوم، نو هر کس ټیچر باندې خو نن سبا ماشوم هم پوهېږي چې ټیچر څه معنا. نو دې لپاره موږ څه شی کوو؟ په دې ټیچر باندې دلته ودرېږئ، دلته به راسئ ټیچر ته ما چې کلیک هم کوم. اوس وګوره د یو ټیچر کو څومره معناګانې وګوره موږ ته راوکاږلې نومونه. ټیچر چې دا تاسو چې پکې استعمالولی شئ ګوره ټیچر په ځای ګوره ایجوکیټر ده، ټیوټر ده، انسټرکټور ده، کوچ ده، ټرینر ده، لیکچرر ده. دا ګوره څومره د یو ټیچر په ځای تاسو استعمالولی شئ. ټیچر په ځای ته ورته وایم دغه شی دا ګوره شی کاپي هم کوئ، سینزرټ هم کوئ، سینزرټ هم کو ګوره لیکچرر. اوس ګوره څومره کس هم په لیکچرر کې داسې کس کوئی پې پونیسي ډکشنري وګوري چې لیکچرر څه معنا. نو تاسو کولی شئ چې نوي لغتونه راوکاږئ پکې تر څو ستاسو هغه خط هغه ایمیل چې ډېر اټریکټیو شي او خلک هم وویل دا ډېر تکړه ده، قابله ده. بل چې دا ورډ آرټ دا خو ما ورډ کې هم موږ تاسو ویلي چې دې کې موږ تاسو خپل هغه معلوموو چې موږ څومره د هغه لیکلی ختم لیکي. راځم دا ګوره پاکوم، دا به اول شی کوم، دا به کلوز، دا به لرې کوم، دا به غټ کوم چې صحیح ښکاره سي. دلته راځم ورډ آرټ باندې کلیک کوم. په دې چې کلیک ګوره موږ ته ګوره دا یو پیج د اتو لغاته پکې استعمال سي. ته ګوره ښه دا 1 2 3 4 5 6 7 8 ګوره اتو لغتونه سپیس خوړل ده که نه، اته دانې دي. دا رقم د تاسو کولی شئ دا رقم کرکټریکس ګوره دومره هغه دي پکې، دا رقم د ورډ سپیسینګ دومره پکې استعمال شوي دي. ګوره پاراګراف سرو پاراګراف دي ګوره 1 2 3 4 ځکه انټر ویل شوی ده. لاینس ګوره څو شپږ دانې دي پکې ګوره 1 2 3 ګوره شپږ. دا رقم کولی شئ ګوره تاسو دا خپل د خط هغه معلوم کړئ چې خط خو مونږ ډېر غټ نه یي لیکلی. دې لپاره تاسو کولی شئ د خط مخه ونیسئ، خط چې ډېر غټ خو به نه وي. ځکه تاسو ګورئ ځکه په دغه جاب ایمیلونه همدا رقم د انجوګانو چې تاسو کار کوئ، که خوښ کوئ چې ایمیل هم ډېر وړوکی شارټ خو معنا یې ډېره غټه وي. بل چې دا ګوره ریډ الاوډ تاسو چې کوي دا موږ د خپله خط لولو. دا ګوره موږ کلیک که نه،
اتومات ګوره زه که هم کار کوم دلته هم لګیم زه پیپر ورک کوم او هم لګیم کمپیوټر دغه ایمیلونه چې دي خلکو ایمیلونه رالیږلي که نه غواړم ریپلی ورته وکړم اوس زه دلته کلیک کوم اوس دا چې دلته کلیک دا ډېر زیات خط دي دلته خط ډېر زیات وي نو زه څه شی کوم دلته هم زه خپل پیپر ورک کوم هم دلته ګوره پلی کوم چې د څه شی ویلي دي job CFO phone hashtag دا رقم تاسو کولی شئ چې دلته تاسو دغه غږ هم تاسو چینج کړئ دې څخه ګوره زه دا کلوز کوم زه بیا نظم بیا میل دا ځینې وخت کې بیا دا کار نه کوي ریویو m.farouk stanik job CFO کار نه کوي دې کولی تاسو شي کوي دا غږ هم چینج کړئ راځم ګوره خلک دا اوس ګوره فرض کې خلک کس لیکلی ده هاي ډیر سر I hope you will be fine. Please see your attachment and reply me back. فکر دا کس ډېر زیات پکې شی پکې لیکي زه راځم دا شی کوم دلته هم لګیم خپل هغه بل کار هم کوم دا هم پکې لولم Hi dear sir, I hope you will be fine. Please see our attachment and replay me back. m.farouk stanik job CFO job m.farouk stanik m.farouk stanik job CFO phone hashtag دا تاسو کولی شئ چې د خپل دغه ایمیل چې دا تاسو هم پیپر ورک ورسره کوئ هم د کس ورسره شی ولوستل پوه شئ د یا ما څه لیکلي دي دا رقم تاسو کولی شئ چې دا دغه پې اپلای کړئ دا رقم ته نو تاسو کولی شئ چې په خپل خط دغه شیان په صحیح توګه کس ته ولیږئ اکسیبیلیټي هم دا هم ولوسته چې موږ تاسو په ورډ پروګرام کې په ډیټیل سره دا ولوستله که چا موږ ورډ پروګرام نه کوي لاړ سئ موږ هغه ته ده موږ لاړ سئ زموږ پلی لیست لاړ شئ هلته پلی لیست کې به وګورئ د ورډ 2020 ورژن په پښتو کې وګورئ هغه ته موږ مکمل ډیټیل سره شیان ویلي دي چې دا شیان چې دا د هغه موږ څه لپاره هلته استعمالوو دا یو عکس وي هغه لپاره غواړو چې ایرور په کس پې پوه صحیح پې پوه شي که نو هغې لپاره موږ دلته کوو اکسیبیلیټي دلته کوو چې دغه شي لپاره موږ استعمال کړی ده ګوره پکچر ده که نه پکچر به دا لاندې ګوره پکچر ده ګوره پکچر چې ده ګوره دا څه شي لپاره ده ګوره دا رقم ده دا رقم دا ډیکوریټیک شو دا مثال دی په هغې پکچر باره کې معلومات لیکو نو کس یې څنګه کلیک کړي نو کس ته معلومېږي چې دا څه شي لپاره و سرچ چې دا سرچ کې هم تاسو کولی شئ د ویب څخه هم سرچ واخلئ دې ځای څخه لنډ او لنګویج ګوتې مو واخلئ لنګویج چې دا د مو هغه نه ده نو دا ګرانو زده کوونکو د موږ د تاسو نن ورځې په دې هیله مو چې له دې څخه مو یو شی زده کړی وي او په دفتري کارونو کې مو په درد وخوري که چېرته تاسو اوس زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي زموږ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب یې کړئ ویډیو لایک او شیر کړئ نور کسانو سره تاسو نور کسان هم له داسې معلوماتو څخه ګټه واخلي باقي مو په لوی الله پاک سپارم هر چېرته چې اوسئ ښاد آباد اوسیږئ ښه وخت ولرئ